ښاغلی پرهیز شیګیوال د هیواد په ادبي او فرهنګي ډګر کې یو پیژندل شوی خوږ ژبی او پوخ ادیب او شاعر دی. د ده یو ښکلی غزل تاسې درنو دوستانو ته په ډېر درنښت ډالۍ کوم. هیله لرم چې ستاسې د خوښۍ ور وګرځي. ښکلی نه دی ژوند بدرنګ دی، کلی نه دی ژوند بدرنګ دی، راشي ګوري کور مې ړنګ دی. په ګناه مې پوه نه یم، په ګناه مې پوه نه یم، خپل پردی را سره جنګ دی. کوټه ورانه مور مې نشته، کوټه ورانه مور مې نشته، دیوال ټول په وینو رنګ دی. مرګی را شما هم واخله، مرګی را شما هم واخله، ژوند خو هسې په ما تنگ دی. اوس له هر انسان ویریږم، اوس له هر انسان ویریږم، مسلمان دی که پرنګ دی. رحم یو مشر کې نشته، رحم یو مشر کې نشته، د دوی زړه وهلی زنګ دی. بس د شرق او غرب خوراک یو، بس د شرق او غرب خوراک یو، په موږ ایښی یې قلنګ دی. وطن خرڅ دی شیګیواله، وطن خرڅ دی شیګیواله، له افغانه تللی ننګ دی، له افغانه تللی ننګ دی.